په هیواد کې د ځانمرګو بریدونو له امله د 13 کسانو وژل کېدل. د طالبانو په وړاندې د حکومت پر دوه ګوني سیاست د یو شمیر ګوندونو نیوکې. د ملګرو ملتونو سازمان پر جوړښت د ولسمشر کرزي نیوکه. د بشار الاسد د حکومت د سقوط په اړه د عربي اتحادیې وړاندوینه. او په مزار شریف ښار کې د اوسپنې پټلۍ د دویمې برخې د جوړېدو لپاره چمتو ده. اوس هم پوره خبرونه ویان سمیعالله جلالزی. د هیواد په بېلابېلو برخو کې د ځانمرګو بریدونو او چاودنو له امله 13 تنه ووژل شول او 12 نور ټپیان شول. دغه پېښې په کندهار، لغمان او هلمند ولایتونو کې شوې دي. د هلمند ولایت چارواکي وایي د سړک د غاړې د یوه ماین په چاودنه کې 12 ملکي وګړي چې یوه واده ته تللي وو ټپیان شوي دي. د دې ولایتونو د سیمه ییزو چارواکو په وینا په دې پېښو کې 14 امنیتي ځواکونه هم مړه او ټپیان شوي دي. په هلمند ولایت کې د پنجشنبې په سهار چاودنه وشوه چې له امله 12 ملکي کسان مړه او 9 نور ټپیان شول. ویل کېږي په مړو کې ښځې او ماشومان هم شامل دي. د هلمند ځایي چارواکو په وینا دغه کسان د واده مراسمو ته روان وو چې موټر یې پر ماین ور برابر شو. چې دا درام شو په دا درام سره موږ راویستلو دا تقریبا 5 بجې او 15 بجې دا شاوخوا به وخت اثار چې چای مای وخوړله به راغوتل هغه شاوخوا دغه د مکان ته شو دغه کیسه وه. لا بلې خوا په کندهار ولایت کې هم یو ځانمرګي برید کوونکی چې په موټر سکیل کې چاودیدونکي توکي ځای پر ځای کړي وو د دغه ولایت د څلورمې حوزې په مخ کې چاودنه وکړه. ځایي چارواکي وایي په دغه پیښه کې درې پولیس مړه او څلور نور ټپیان شوي دي. ویل کېږي دغه چاودنه دومره درنه وه چې د پیښې شاوخوا ودانیو شیشې ماتې کړي دي. طالبا یګانه دښمن مردم افغانستان هستند. هر روز دست به کشتار مردم میزنند و متاسفانه که در گرو خارجی ها هستند. هنوز هم در بیرون از افغانستان اینا آموزش میبینند، برای اینا دستور داده میشه تا مردم افغانستان به خاک خون بکشانند. په لغمان ولایت که هم د پنجشنبه په ورځ چاودنه وشوه. په دغه چاودنه کې د ملي اردو 15 پوځیان مړه او یو بل ټپي شو. د لغمان ولایت ویان وایي دغه پیښه د پنجشنبه ورځ له غرمې مخکې د نوموړي ولایت په بادپیک ولسوالۍ کې وشوه چې د ملي اردو ځواکونو موټر د سړک تر غاړې ایښودل شوي ماین ور برابر شو. ولسمشر کرزي د ملګرو ملتونو د امنیت شورا پر جوړښت سخته نیوکه وکړه. ولسمشر کرزي چې په اندونیزیا کې د بالي د دیموکراسۍ په 15مه غونډه کې خبرې کولې وویل د نړۍ 15 پیاوړو هیوادونو ته د ویتو حق ورکول په آزاد ډول نه دی ترسره شوی. بلخوا د ایران ولسمشر وایي دیموکراسي په داسې یوه نظام بدله شوې ده چې اقلیتونه پر اکثریتونو مشري کوي. د اندونیزیا په بالي کې د دیموکراسۍ د 15مه غونډې د برخوالو وینا چې په آسیا او اوقیانوسیه سیمه کې د دیموکراسۍ د دودولو اصول د پیاوړتیا په موخه جوړ شوې د ملګرو ملتونو پر جوړښت په سختي نیوکې سره پیل شوه. ولسمشر کرزی یوازې 15 هیوادونو ته د ویتو د حق ورکول دیموکراسي نه ګڼي. د ملګرو ملتونو د امنیت شورا له موږ ټولو څخه استازیتوب نه کوي. د دې شورا 15 دایمي غړي د ویتو حق لري او دا دیموکراسي نه ده. د امنیت شورا او د ملګرو ملتونو د عمومي اسمبلی ترمنځ رابطه دیموکراتیک نه ده او البته موږ ټول هیله من یو چې دا ټول دیموکراتیک وي. موږ څرنګه کولای شو دا کار وکړو؟ افغانستان په هغه کې د بدلون راوستلو لپاره ډېر کوچنی دی، خو له نورو سره په خبرو، دیموکراسي او د بیان ازادي موږ ته د کار اجازه راکوي. لا بل پلو د ایران ولسمشر محمود احمد نژاد وایي که څه هم انتخابات د خلکو د ارادې تمثیل دي، خو په امریکا کې د پانګوال لپاره د سیالۍ په ډګر بدل شوي دي. انتخابات که یکی از صحنه های اصلی تجلی اراده مردم است، به صحنه مبارزات تبلیغاتی سرمایه داران و هزینه های سنگین مبدل شده است و بسیاری از عناصر مستقل، پاک و کارآمد فرصت حضور در حاکمیت پیدا نمی کنند. د ترکیه لومړی وزیر چې د دې غونډې بل ویناوالو وایي یوازې 15 هیوادونو د نړۍ برخلیک نشي ټاکلی. که موږ د ټولې نړۍ د برخلیک په اړه پرېکړه 15 هیوادونو ته پرېږدو، نو په دې معنا ده چې بشریت به بالاخره له منځه لاړ شي. په دې سازمان کې د اختلاف شتون سوریې ته جرأت ورکړی، د دغه هیواد خلکو عام وژنې ته دوام ورکړي. دا د ټول بشریت لپاره د شرم ځای دی چې د دې عام وژنې د درولو لپاره ګام نه پورته کوي. د اندونیزیا د بالي په غونډه کې د آسیا او اوقیانوسیې د 12 هیوادونو مشرانو ګډون کړی و.
که در راتلونکو ولسمشریزو ټاکنو په وړاندې پرتې ننګونې لرې نه شي، ښځې په دې ټاکنو کې په پراخ ډول ګډون نه کوي. د افغانستان د آزادو او عادلانه ټاکنو بنسټ د هېواد اوسنی حالت، امنیتي ستونزې او د هېواد په یو شمېر برخو کې په ټاکنو کې د ښځو د ګډون په وړاندې ناوړه دودونه د لویو ستونزو په توګه روښانه کوي. دغه بنسټ په همدې اړه د دې ستونزو د لرې کېدو لپاره له مسؤولو بنسټونو سره پر یوې تګلارې کار کوي. افغانستان د آزاد او عادلانه ټاکنو بنسټ د پنجشنبې په ورځ په راتلونکو ولسمشریزو ټاکنو کې د ښځو د ګډون په وړاندې د شته ستونزو د له منځه وړلو لپاره د ملي شورا، د ټاکنو د خپلواک کمیسیون، د مدني ټولنې د ادارو او رسنیو د استازو په ګډون مشورتي غونډه جوړه کړه. د دې ادارې رئیس روانو نامنیو ته په اشارې سره وایي نوموړې اداره هڅه کوي چې د ښځو چارو وزارت په همکارۍ په ټاکنو کې د ښځو د پراخ ګډون لپاره لاره هواره کړي. چالش امنیتی از همه بیشتر تاثیرش بالای زناست، یعنی مخصوصا زنای کاندید که در جریان پروسه کمپاین میکنن، جلب حامی میکنن، رفت آمدی از اینا دچار مشکل میشه چون امنیت خراب است. این بسیار چالش بزرگ است برای از اینا. مسئله کلتوری، مشکلات کلتوری متاسفانه تعصباتی بسیار منفی در بعضی از حساس کشور علیه زنا وجود دارد. این پالیسی پیشنهادی را که فیفا طرح کرده جهت حمایت و تقویت نقش زنا در انتخابات، اینا یک کمیسیون کمیته جور کنن، کمیته دادخواهی که بتانه وزارت امور زنان نقشش فعالتر بسازیم. لابل خویش مره هغه میرمنه چې لمیلی شورا او د مدني ټولنو له ادارو څخه په نوموړې غونډه کې ګډون کړی وو، که څه هم د دې کار هرکلی کوي خو له حکومت په تیره بیا د ښځو چارو له وزارت څخه غواړي د دې تګلارې په برابرولو کې له نوموړې ادارې ملاتړ وکړي. بدون شک پالیسی شفاف فراگیری که دولت و نهادهای مدنی بتانند در راستای از او خانم‌ها را برای مشارکت سیاسیشان در پروسه انتخابات سهیم بسازند و در عین حال تامین کننده حق رأی زنا بر خود زنا باشند، این حتمی و ضروری هست. ما از آدرس جامعه مدنی میخواهیم بگویم که تغییر در پالیسی ها به خاطر نفع می باشه و این پالیسیه که نو سرش کار می شود و این هم یک در خود تغییر را داره، در خود یک نوآوری را داره. خانم ها را وقتی ریش صحبت می کنیم بر دو مورد صحبت می کنیم، خانم هایی که رای دهنده هستند و خانم هایی که کاندید هستند. اما چالشش خوب است که امروز روش بحث شود، از اینکه نزدیک به انتخابات باشیم. د ویلو د چکابو یو نیم کال د ټاکنو تر سره کېدو ته پاتې دی. خود نامنوی د دوام او د هواد وګړو د دقیقې سرشمیرنې د نشټوالي او همدار زراعې د پخوانیو کارتونو د کارولو په اړه یو لړ اندېښنې موجود دي. د کارپوهانو په باور د غستونزو تر څنګ د ولسمشر کرزي لخوا د ټاکنو د شکایتونو په کمیسیون کې د دوو بهرنیانو نه منل هغه بله ستونزه ده چې تر اوسه نه ده واره شوې. افغان حکومت د افغانستان د خلکو او طالبانو په وړاندې دوه ګونی سیاست لري. د یو شمیر سیاسي ګوندونو مشرانو د بغلان ولایت د ځانمرګي برید په پنځمه کلیزه کې د دې مطلب په څرګندولو سره وویل چې حکومت باید د هیواد د شخصیتونو د زنځیري وژنو مسله وڅېړي او عاملین یې تر پېژندنې وروسته محاکمه کړي. بلخوا د ملي جبهې رئیس وایي د هیواد د اوسنیو ستونزو د هواري ښه لار په شفاف ډول د 1993 کال د ولسمشریزو ټاکنو ترسره کول دي. نوموړي وویل که ټاکنې له درغلیو سره ترسره شي، هیواد به د بې ثباتۍ او کړکېچ په لور روان شي. د ولسي جرګې د اقتصاد د کمیسیون د رئیس سید مصطفی کاظمي او د نوموړي کمیسیون د 5 غړو د ترور د 5م تلین په مراسمو کې سیاسي مشرانو، دینی علماو، د ولسي جرګې غړو او یو شمېر کابل شهرانو ګډون کړی و. د ملي ټلوالي مشر په دغه مراسمو کې پر حکومت په نیوکې سره وایي د قانون واکمنۍ ته بې پامي او شخصي ګټې د خلکو له اساسي اندېښنو څخه دي. آخای رئیس جمهور چند نفر برادر داری؟ و این برادرها چقدر مردم افغانستان کشتر و چه قیدگیش را به خود میکشانن؟ این جواب خودت باید به مردم افغانستان بدی. او که میکشه برادر توست، او که کشته میشه برادر کیست؟ مسئول بازخواست خون این همه شهید در هر شب و روز و هر لحظه که در این کشور میگذره کیست؟ لبلی خواهد ملی جبهه مشر په 2014 میلادی کال کې په یو وخت د امنیتي مسولیتونو د لیږد او ولسمشری ټاکنو د ترسره کېدو په اړه اندېښنه څرګندوي. اگر همچو حکومت یا کاندیدای نوین ګروپ دوباره از طریق فریب و از طریق یک تقلب انتخاباتی به سرنوشت سیاسی مردم افغانستان مسلط شود، این به مفهوم چیست؟ به مفهوم یک قیام عمومی در مقابل نمو حکومت خواهد. سید علی کاظمی د حکومت پر کړنو په نیوکې سره وایي د حکومت کمزوري مدیریت د دې لامل سوی چې په هیواد کې په سمه توګه ملي وحدت ټینګ سي.
ضعف مدیریت باعث از این شد که ما پیشرفت نتونیم، ما ترقی کمتر بکنیم، ثبات آنچنانی که ما میخواستیم به دست ما نامد، امنیت به صورت اساسی تأمین نشد. شغلی کازمی زیاتوی د ولسی جرګې غړو د لړم میاشتې په 15مه نیټه د ملي یووالي او د خلکو د چکل سیو په نوم د یو مساوبې په توګه تصویب کړی ده. ملي ائتلاف غړي د افغانستان د ولسمشرۍ د راتلونکو ټاکنو د ترسره کېدو نیټه بدله او په یو مناسب وخت کې ترسره شي. د ملي ائتلاف ګوند مشر عبدالله عبدالله له تلونیو سره په ځانګړې مرکه کې د ټاکنو د ترسره کېدو د نیټې له اعلانه هرکلی وکړ، خو وویل چې د دې ټاکنو د ترسره کېدو په وړاندې ډېرې ننګونې شته. ښاغلی عبدالله له ټولو حقوقي بنسټونو د ټاکنو له خپلواک کمیسیون د افغان دولت او سیاسي ګوندونو وغوښتل چې په یوه مناسب وخت کې د ټاکنو د ترسره کېدو پر سر هوکړه وکړي. په دې ورځو کې د اساسي قانون پر بنسټ د راتلونکو ولسمشرۍ ټاکنو د ترسره کېدو وخت یو لړ غبرګونونه او اندېښنې راپارولی دي. د افغانستان د ولسمشرۍ ټاکنې به 3 میاشتې وروسته ترسره شي، خو د دغو انتخاباتو د وخت او د ټاکنیزو مبارزو د ترسره کولو په اړه یو لړ اندېښنې موجودې دي. د ټاکنیزې مبارزې پر مهال د هوا د وضعیت څرنګوالی او د ژمي دوام هغه اندېښنې دي چې ملي ټلواله پرې ټینګار لري. که څه هم د امنیتي وضعیت په اړه هم یو لړ اندېښنې موجودې دي. هرچی زودتر جناهای مربوط، جناهای که از لحاظ حقوقی از لحاظ اجرایی مسئولیت دارن، مثل کمیسیون مستقل انتخابات، کمیسیون نظارت بر قانون اساسی، دولت افغانستان به صورت کل و احزاب ائتلاف‌های سیاسی اتفاق کنن روی یک تاریخی که در او زمان زمینی اشتراک زیادتر مردم یا بیشتر مردم در انتخابات وجود داشته باشد. لابل پلاو د افغانستان د آزاد او عادلانه ټاکنو بنسټ د اساسي قانون لمخې په ټاکل شوی وخت د ولسمشرۍ انتخاباتو ترسره کېدل مناسب وخت ګڼي. په هیڅ صورت ما همی تاریخی که به اساس قانون اساسی است، مهم است که هم قانون اساسی رعایت شوه و هم همی قانون همی تاریخ میتونه فرصت های خوبی را برای ما برای تدبیر انتخابات بده. لدی سره سره په افغانستان کې د اروپایي ټولنې پولیس تمه لري د افغانستان د ولسمشرۍ ټاکنې د امریکا د ولسمشرۍ ټاکنو په شان په یوه آزاد او دیموکراتیک فضا کې ترسره شي. موږ تمه لرو چې د افغانستان د ولسمشرۍ ټاکنې په آزاد او دیموکراتیک توګه ترسره شي. د اروپایي ټولنې پولیس له دغه بحث ښه ملاتړ کوي. لدی مخکې د افغانستان د سیاسي ګوندونو او ائتلافونو د همکارۍ شورا چې ملي ټلوله هم پکې شامله ده، خبرداری ورکړی چې د ولسمشرۍ ټاکنو په وخت کې تعدیل او ځنډ به په هیواد کې د خطرناک کړکېچ لامل شي. په رښتیا هم که د ولسمشرۍ ټاکنو وخت بدل شي، په هغه صورت کې به په افغانستان کې د یوه خطرناک احتمالي کړکېچ د رامنځته کېدو مسؤول څوک وي؟ که څه هم د ټاکنو خپلواک کمیسیون چې د انتخاباتو د ترسره کېدو وخت یې د افغانستان د اساسي قانون پر بنسټ اعلان کړی، وایي په اعلان شوي وخت د ټاکنو د ترسره کېدو لپاره یې تیاری نیولی دی. د ملي امنیت لوی ریاست د $100,000 بډو په تور د یوه څارنوال د نیولو خبر ورکوي. دغه ریاست وایي یاد څارنوال د کابل ولایت د صناف محکمې څارنوال دی او کله چې یې غوښتل له یوه شرکت څخه $100,000 بډې واخلي ونیول شو. بلخو د کابل پولیس د غلو د 15 ډلو د نیولو خبر ورکوي. دغو کسانو د کابل په بېلابېلو برخو په ځانګړې توګه د مکرویانو په سیمه کې وسله والې غلاوې کولې. ګاونډي هیوادونه غواړي د پولیسو په لیکو کې د دولت مخالفین ځای پر ځای کړي. دغه مطلب د کورنۍ چارو د وزارت د پولیسو عمومي رئیس لوی پاسوال محمد حسن اتمر وکړه. وی ویل چې د دولت مخالفین او په ځانګړې توګه پاکستان له بېلابېلو لارو غواړي په افغانستان کې امنیتي ستونزې جوړې کړي. چارواکي په داسې حال کې دا خبره کوي چې په دې وروستیو کې په هیواد او په ځانګړې توګه په هلمند کې د پولیسو لخوا پر افغان او بهرنیو ځواکونو بریدونه زیات شوي دي.